پښتون ته بې خطره زندګي نه میلاویږي او بې له انقلاب ازادي نه میلاویږي. 2-3 ساس کې چې ورکمه د قامر یو سړي ده، افسوس ته د غیرت څه دوایي نه میلاویږي. او جانان رانه غوښتلی دي زما داسې نصیب دی، ټول کلي کې د سپین زرو بنګړي نه میلاویږي. انګریز منم کافر دی خو شراب یې هم سوچوي، شاوده هم مسلمان سره اصلي نه میلاویږي. او نو بې د څه کوشش خپلواکي به څه میلاو شي چې بې له څه کوشش عاشقي نه میلاویږي. او منظوره لیونی ته یې ګورې خوا او شا کې، تر لرې په دوربین کې هم سړي نه میلاویږي. او د بابا چې خوله کږشي په سپینګمو کې ورته اچوي، د بابا چې خوله کږشي په سپینګمو کې ورته اچوي، بابا چې کله روغ بیا پیرني نه میلاویږي. او د بابا چې خوله کږشي په سپینګمو کې ورته اچوي، بابا چې کله روغ وي بیا پیرني نه میلاویږي. او اخري د مقطع شعر دی چې هغې وی رهبر ته د خاکسار کتاب راوړه، یو ځای هم شعرونه روماني نه میلاویږي او بې له انقلاب ازادي نه میلاویږي. بل یو غزل دی چې یو څوک لیونی و وعدې ماتولې، پیالې پاکولې او پیالې ماتولې، زما د لاس ته نه خو انغری د کور ډک کو، امیل د غاړې لرې کو دانې ماتولې. چې مور یې څو ژوندی و احترام قدر یې نه و، په مړونې بیا په مور پسې ښځې ماتولې. مینه نه وه نفرت نه و، یو خو مالو او یو مالو، رشتې یې جوړولې او رشتې یې ماتولې. دا شل به کړم 10 ورځې غریبي د بابا جانه، لور پلار ته غلي ووي چې پیسې یې ماتولې. خود خور ور به زینا کړه خود به تره ورېرې ته غلو، رشتو کې حد نه زیاتې چې پردې یې ماتولې. د قبر نیت ښه نه و خو د رب رحم وسې و، زما دواړه لاسونه زما خپې یې ماتولې. که زه حسن پرست وم خو هغه دومره ښایسته وه، په حسن د کلک کلک زړونو ژرندې یې ماتولې. خاکسار د نورو زړه کې جوماتونه جوړول به، په خپل زړه کې دننه بتخانې یې ماتولې. او پیالې پاکولې او پیالې یې ماتولې. ما مې دی ورسره بل هم وویلي بیا بل غزل دی چې د بام نه یریده د دروازې نه یریده، د بام نه یریده د دروازې نه یریده، خبر که پوره نه وه اندازې نه یریده. او وطن د پښتنخوا و پکې جرم محبتو، دا ځکه خو هغه د یارانې نه یریده. وطن د پښتنخوا و پکې جرم محبتو، دا ځکه خو هغه د یارانې نه یریده. دنیا د ظلم ډکه د قیامت پروای نه وه، دنیا که یریده د زلزلې نه یریده. چې خور د یو قاتل و د جرګې قایله نه وه، د روغې خلاف نه و خو سورې نه یریده. او د جبر خاپیرک و انقلاب تغلیب نیولې، د جنگ توره بلا سپینې جنډې نه یریده. چې قبر لیلاړمه په چغو په ژړا شوم، په ژوند ډېر آبۍ د مقبرې نه یریده. بدبخته پښتنخوا وه چې د یو غټ منافق به د مخ نه یریده، د ملازې نه یریده. په ما ډېره مینه وه خو زر به په خیرو شوه، چې نوم به چا خاکسار و هغه څه هغې نه یریده. خبر که پوره نه وه اندازې نه یریده. او د بام نه یریده د دروازې نه یریده، او خبر که پوره نه وه اندازې نه یریده. د زړګي په رنګ ایمان مې ریز مریز خو دومره نه دی، د زړګي په رنګ ایمان مې ریز مریز خو دومره نه دی. مولا جانه محبت حیرت انګیز خو دومره نه دی. په هر ښکلي لاس راکاږې دا د دم او که هوس دی، په هر ښکلي لاس راکاږې دا د دم او که هوس دی. ژوند خو ته کوې زما هغه زرخیز خو دومره نه دی. او دا چې مونږ ته دی سرتیزه، دا چې مونږ ته اسرائیل دی، دا چې مونږ ته دی سرتیزه، دا چې مونږ ته اسرائیل دی. دشمنانو ته خو چرګه د سرتیز خو دومره نه دی. او مونږ کړی ښه په کلکه پال پرهیز د بدنامۍ نه، مونږ کړی د دیده نه پال پرهیز خو دومره نه دی. او د جناب په پاکستان کې چې بندیز په حق وینا دی، د جناب په پاکستان کې چې بندیز په حق وینا دی، د ګاندي په هندوستان کې هم بندیز خو دومره نه دی. او چې غوښتنه د زوم راغله پلار لورکۍ ته په ژړا شو، چې غوښتنه د زوم راغله پلار لورکۍ ته په ژړا شو، زه پټۍ او کور به خرڅ کړمه جهیز خو دومره نه دی. او په الله مې د قسم وي په کعبه مې د قسم وي، په الله مې د قسم وي په کعبه مې د قسم وي، مسلمان چې څنګه ظالم دی نو انګریز خو دومره نه دی. ستا په زړه باندې پوهیږي ستا په چالیس نه پوهیږي، ستا خاکسار ساده سړی دی یاره تیز خو دومره نه دی. او مولا جانه محبت حیرت انګیز خو دومره نه دی.